وكرا كوي كشر دراكي ما تي مشرخ لالا ويلدنا د مسافر ملشي خدايا سوگ بن هر وی سوگ بس پو خړلی بنا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګریو زل بیا سره مخاطب شوم د خپل یوټی فاڼه نه فاضل اکمل افیشل مرګرو رالو موسم ډیر زبردست باران هم وریږي تاسو به وینئ خایسته موسم دی ډیر زبردست نو ما مسافرونو ته به یو څو ټپې شریک کړو ځکه چې موږ څومره سوشل میډیا ګورو پاکستان خاص کر نو د خفګان نه علاوه کې بل څه داسې خاص نه وي نو ما نن به راشم دغه مسافرونو ته به یو څو ټپې ډالۍ کړو نو ستاسو به یو مینه او مننه وي چې زموږ ویډیو به سکپ کوئ نه د اخیرې پورې به زموږ ویډیو ګورئ ټپې سره شریک کوم او یو مننه به چې ویډیو به د اخیرې پورې ګورئ نو راځئ چې ټپې واورو. یاد مسافر یار زن کے دندے مخی وطن تکی جسائی وخی جنا یہ ترل سپن خلق پیدا دی زکر تورس ترب سپن پمنس کی بنا یکرا کبھی کشر درا کی مات مشرق لالا ویل دینا ویار مد دروز دسواتیم دکانداری ور تبٹ خلا کی کوما یہ پغرن بیا واوری وریگی د مسافرو پکی نشتا نصیبنا وارمان رمان دادا کورا دڑکش کورا بچا پیرتا ویدما